یو زنانه واده کېدل کنه مور ورتوي وې د خاون بد دریو سیزونو خیال ساتي د سترګو د پوزې د خاون بد سترګ خیال ساتي د پوزې به ساتي او د غوګونو به ساتي بیم قیمتي نصیحت ورته وکړو په لنډو خبره لوري ودېدلا وې د خاون د دریو سیزونو خیال ساتي وې د کمو کمو وې د پوزې او د سترګو د غوګونو بس خبره ختمه دروغ ژوند نصیحت ورته وکړو او زنه ورته وې خاون دغه کا لکه دباوې کا دباوې کا قابو کې راول غوړې سینا چې بیا رستو بدماشي کې په قابو کې به راولې حربې به ورته خي خاون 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 دې خاون بادشاه دې ولې رجال علیهن درجه خاون له الله درجه ورکړي دا به د پاسې دا ملک دې نا ته ملک ای خود کور په کارونو کې به په بار کې به ملک نه دا ورته مخته والا مخته والا خود ته کور روانه وی دریو خبرو به خیال ساتي غي وی خا ای څنګه وی د سترګو به خیال ساتي وی څنګه به د سترګو خیال ساتم وی ار ټیم بزان سنبال ساتي چې دیتا ته ګوري چې ته ډولای ار ټیم به سنبال ګرځي کور بس چې ان ټیم دا ګوره د شریعت مطابق آرایش کول دا د خاون حق دی ګوره دا کتابونو لیکلي دي ښه چې ښځې ته وایي چې ما ته ځان ډولې کا خو د شریعت خلاف نه نری لوپټه نه او دا ښځه ځان نه ډولې کوي کتابونه اجازت ورکوي وي ودې ډبوي دا ښځه دا د حق دی دا ولې دا نه کوي نو د سترګو به خیال ساتي سترګو خیال دا دی چې هر ټیم به ورته سنبال کړي ګرځي ته بیا ګوره که نه اچې واده له چرته لاړه شي او راشي سړی پېژني نه چې دا هغه ښځه راغلي مېلمانه راکر راغلي دي چرته خپلې ښځې ته چې هم مېلمانه نه یي ای د خدای ساده بندي ګڼې دقه آرایش او دقه پوزیشن خاوند ته کوه نو د سترګو به خیال ساتي هر ټیم به ډولی ګرځي وې صحیح شو ای د پوزې به هم خیال ساتي ای د پوزې خیال یې څه دی وې هر ټیم به خوشبوی لګی خو چې دې بوی راکاږي چې په ده د عطرو بوی لګي او د غوږونو خیال یې دا دی چې داسې خبره به ورته نه کوي چې هغه د خاوند په طبیعت چپه ولګي نو چې یو کم ښځه دا کار کوي که نه چې هر ټیم ډولی ګرځي سنبال هر ټیم یې عطر لګولي او تا ته داسې خبره نه کوي چې هغه په تا بده لګي نو په دې خاوند تعویز ته ضرورت شته دی وی مونږ له پی تعویز وکړه سره تعویز ته ضرورت نشته هر ټیم ډولی ګرځه هر ټیم عطر لګوا او هر ټیم داسې خبره مه کوه چې په هغه چپه ولګي بس کور به دې جوړي کور به دې جوړي